سندر لیوانه کړم او شعر و دردولم، چالک په زړه خراب کړم چا ډېر و دردولم. یو پاس په سپین تندی او په غمبرې بل په زنه، ستا ګیر چاپیر خالونو ګیر چاپیر و دردولم. یو پاس په سپین تندی بل په غمبرې بل په زنه، ستا ګیر چاپیر خالونو ګیر چاپیر و دردولم. چې څنګه د خوارو زلفو شمیر نه کېږي جانانه، زه داسې ستا خوارو زلفو بې شمیر و دردولم. چې څنګه د خوارو زلفو شمیر نه کېږي جانانه، زه داسې ستا خوارو زلفو بې شمیر و دردولم. د جون توده غرمه ده، زه ولاړ یم سوری نشته، ته چرته یې جانانه زه خو میر و دردولم. د جون توده غرمه ده، زه ولاړ یم سوری نشته، ته چرته یې جانانه زه خو میر و دردولم. جانان راته تورو بڼو ډکه کړه سپینغاره، زخمی شومه د تورې پنجې پیر و دردولم.